Number 1. زه ژمنه کومه. I promise. I promise. ضرورت نشته یا اړتیا نشته. Not required. Not required. دا واخله. Take this. Take this. د بیا لیدو په هیله. See you soon. See you soon. نور څوک. What else? What else? ماته ځواب راکړه. Answer me. Answer me. یو ځل بیا کوشش وکړه یا هڅه وکړه. Try again. Try again. سمه ده، هیڅ خبره نه ده. It's okay. It's okay. وخت ختم شو یا پای ته ورسید. Time is up. Time is up. دا راکړه. Give this. Give this. دا ستا ګناه نه وه. It was not your fault. It was not your fault. زما نوبت دی. It's my turn. اوس زما نوبت دی. Now it's my turn. Now it's my turn. زه همداسې فکر کومه. I think so. I think so. دغه یو. This one. This one. هغه یو. That one. That one. زما لپاره. For me. For me. ستا لپاره. For you. For you. یوازې ستا لپاره. Only for you. Only for you. پرته لتا. Without you. Without you. دا وکه. Do it. Do it. له موږ څخه مخکې یا له موږ ټولو څخه مخکې. Ahead of all. Ahead of all. جنگ مکوه. Don't fight. Don't fight. داسې ولې. Why so? Why so? دلته صبر وکړه. Wait here. Wait here. ته مې یادېږې. I miss you. I miss you. سګرټ څکول دلته منع دي. Smoking is not allowed here. Smoking is not allowed here. زه دا یو غواړم.
I want this one. I want this one. دا پسو ده. How much is it? How much is it? نن ورځ هغه مریض ده. He is sick today. He is sick today. تو اوس چیرته یې؟ Where are you now? Where are you now? څه در باندې شوي دي؟ What's wrong? What's wrong? What's wrong? خپل بوټان دې وباسه. Take up your shoes. Take up your shoes. دا یو ډېر لوی غم ده. It is a big grief. It is a big grief. Grief وای غم ته. هغه مه خبروه. Don't inform him. Don't inform him. هغه ډیر بد اخلاقه ده. He is very stupid. He is very stupid. Stupid وای بد اخلاقه. جامې دې واغونځه. Put on your clothes. Put on your clothes. Put on your clothes. موټر ته وخیږه یا موټر ته پورته شه. Get on the car. Get on the car. Get on phrasal verb ده او معنی ده ختل. موټر ته ختل. Get on the car. موټر ته پورته شه یا وخیږه. آیا ته ټوخیږې؟ Do you have cap? Do you have cap? د کپ معنی ده ټوخی. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.